ډیر خو استادان میلاو شوی دی ډیر خما هول ته میلاو شوی دی او زه ډیر زیات خوشاله کوم چې ځال تکې په فیسبوک باندې وګورم زه به رین کې بار مل کې ما خو زه چالتو وګورم نو زه ډیر زیات خوشاله شم چې زموږ یو ورکوټه غوته پس مانده غوته کله دی او په دې کې داسې قیسته قیسته پروګرامونه کیږي او تاسو ته دانش راځي دانش زما زوی دی تاسو ته ډیر د خندا خبر یو ورکوټه غوته نظم دی چې سکول او مدرسې وي څنګه بخوي چن اسکول او مدرسې وي څنګه بخوي او چې بس لوبې او کوسې وي څنګه بخوي او خلکو داسې په دیوال پورې تپلې خلکو داسې په دیوال پورې تپلې او چې دا چې سپیا کې هم رسې وي څنګه بخوي او خلکو ځان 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 نه شو کولای خلکو ځان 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 نه شو کولای او چې دا پانې هم پیسې وي څنګه بخوي ماشومان د یو بل کرپولې ماشومان د یو بل کرپولې چې خوونه په تاسې وسنګ بخوي خیرات ته چټي وغاړي یا وادله چټي وغاړي کرا نو هغه دا څنګه خیرات او چې مونه خوړه پټي اسې مې د سکول نه پسې وغوښتل چټي وخه چې خوړې خیرات سکه وخه چې خوړې خیرات سکه وخه مې پس وخه مې د سورب شان کټي او زر زر به دیګونه په خول کنه زر زر به دیګونه په خول کنه والی و دیګمار مار ورته دومره لټی اسې مې د سکول نه پسې وغوښتل چې او هر یو تن به غوته بس راخ کې پسې په دې پټي پسې ټول لاسې په دې غوخه کې لګیږي کنه اره یو تن بغوخه بس اده یو تن بغوته بس راخ کې پکې او تابه وی چې اړه وی ټیکټر چرته پټي اسې به بس کول نه پټي چې دا ویني ورالو کنه خیبر ټی وی نو په دې باندې به دا غانې چلے دی کنه نو دا غانې به چلے دی نو ایو بډا پکې ټلې په لوکو څه خبرونه مبرونه خو پکې کوي کنه نو هغه بیا هغه خبرونه په داسې انداز باندې کول هغه سردار علي صاحب ته وی چې یاره ته به دا خبرونه وکړې هغه به یې وکړم به کوم خو ما ته دا دوکړی باجو والا راته کښېنه خو سندرغاړی دی کنه سردار علي ټکر پېژنې ټو پېژنې نو هغه ته وی هغه انجینیر ته انجینیر دی لکه سندرغاړی دی خو انجینیر دی کنه نو هغه ته وی ته به دا خبرونه وکړې خبر منم خیسته خیسته گل نشته ده خود پټو نو کې بدل ده
کنه دغر چاخپل سٹین او خپل نخره خو مرگن خو مرگن دے کنا بیوتے دا باران آغا اب موسم آغا پکی ہوئی کنا پاکر کی وی پا ملکن باندی وریز موسم راندی سنر مر باران دے باران سنر مر باران دے باران
ماں جی دیکھو میں چاہتا ہوں کہ میں اس کے ساتھ صلح کر لوں اور میں کبھی اس کو نہیں ماروں گا یا اس کے ساتھ کبھی جھگڑا نہیں کروں گا۔ میں آپ کو اتنا جھگڑا چاہتی ہوں۔ ماں جی دیکھو میں آپ کے پیر پکڑ لیتا ہوں، خدا کی یاسمین کو پیر کو میں آپ کو اتنا جھگڑا چاہتی ہوں۔